د دې سره عزیزانو دا هم یو پیغام مونږ غواړو چې دا خبرې زمونږ تاسو عامې کړئ دلته ولستا په کلو کې په جمعاتونو کې په امامباړو کې ورسوي زمونږ او ستاسو په منځ کې مشترکات دي داسې مشترکات دي چې د 1400 کاله نه مونږ لکه د ورونو شان په هغې باندې یو شان پاتې شوي الحمدلله قرآن آسماني کتاب زمونږ ستاسو ټول یو کتاب دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زمان ستاسو ټول آخری پیغمبر دی د اهل بیت سره ایمان دا منګه د اهل بیت سره مینا دا منګه د ایمان برخه ګنو چې د چا د اهل بیت سره مینا نه ای دا غی ایمان نشته دا ټول خبرې چې روانې دي روانې دي د زمانو پیړو نه منګ په دې خاور باندې په دې کورم کې اوسېدلی په منګ تاسو کې بي اتفاقي نفاق او اختلاف او جنگونه نو دا جنگونه او فسادونه د څغرزونو د پاره یوازې د کورمې خبره نه ده عزیزانو دلته کیدای شي رزنو مرګرو دا خیالي چې په کورم کې بدامنی او فساد دی په باجول کې بدامنی ده په مومن کې بدامنی ده په وزیرستان او په ټول پښتونخوا وطن کې څنګه چې دلته تاسو وینئ دقه شان بدامنی او یېرې طرحې دي شکلونه بدل دي شکلونه بدل دي من که د یو بل نه غوښ شو د کور مې رور زما خواله نه راځي او زه د کور مې د رور خواله نه راځم د پاړه چینار رور د صدې نه ځان غوڅ کي او د صدې رور د پاړه چینار نه ځان غوڅ کي نو ګورې دښمن به کامیابیږي دا د جنت په شان وطن به په موږ باندې ورانیږي تاسو په داسې تاریخي وطن باندې پروت یې زه د تاریخ یو حواله درکوم دا خاوره ستاسو ده دا خاوره دا وطن ستاسو دی د دې وطن دا غرونه دا سیندونه دا بوټي دا مدنیات دا شتمنۍ ستاسو دي تاسو مالکانې وئ د دې خاورې دا مه محسوسوئ ګنې چې یاره بل څوک د دې خاورې مالک دی یا بل څوک زورور دی په تاسو دا قام زورورې وئ د نن نه 4000 کاله وړاندې د کورمې نوم چې کوم دی تاریخ په یو کتاب کې رګوید ورته ویلی کیږي د دې سیند ستاسو د کورمې د سیند د کورمو په نامه باندې 4000 کاله وړاندې تاسو په تاریخ کې یاد شوي وئ ستاسو قبیلې په زرګونو کاله وړاندې یادې شوي دي دا پرون تاسو دې وطن نه نه وئ راغلي دا توري دا بنګښ دا لیزی دا زمونږ څومره ورونه دا د زرګونو کلونو نه موږ په دې خاوره باندې آبادي نثار مومن صاحب د دې وسایلو خبره وکړله زمونږ نن بېګا شپه چې کوم ده دا په کورمه کې وه خو ټوله شپه موږ بجلي ونه لیدله دا د کورمې دا سیند چې روان دی او دا بېږي که نه نو د دې کورمې په سیند باندې که موږ د بجلۍ جوړولو خپل اختیار والو په دې خپله خاوره نو زر میګاواټه چې کوم دی په اسانۍ سره صرف د کورمې په سیند بجلی جوړېدی شي د کورمې ټول ضرورت څومره دی کورمې ته څومره بجلی پکار ده موږ دا جرنیټرې لګولې او پکې نه چلیږي او سیند راسه روان دی د ټولې کورمې چې هر کور ته 40 ګنټې بجلی نو د ټولې کورمې 50 میګاواټه بجلی پکار ده دا د نه منلو خبره ده دا ولې چې موږ د خپل سیند نه نهی خبره دا سیند خدای موږ له داسې نعمت په دې خاوره راکړی دی چې دومره نهرونه د دې سیند نه جوړېدی شي چې په کورمه کې به شل پټې پاتې نه شي موږ راروانو ډاګونه ډاګونه دشتې شړې پرتې دي د کورمې نه ځوانان روان دي نورو هیوادونو ته عربستان ستاسو نه ډک شو کراچۍ پنجاب ستاسو نه ډک شو یورپ ته زموږ ځوانان ستاسو روان دي په کښتو لانچونو او په سمندرونو کې ډوبېږي دا ولې روان دي دا کورمه غریبه ده نه دا کورمه مالداره ده دا کورمه شتمنه ده خو دا کورمه چا غریبه کړې ده دا کورمه چا بدم نه کړې ده که په دې کورمه کې امن نو بیا به د پنجاب مری له څوک سیل له نه ځي دې پاړه چینار له به راروانې بې دا ټولې لارې چې په دې باندې د شپې یو هوټل نشته دی تاسو لاړ شئ مری لیدلې ده که نه اسلام آباد سه نږدې مری ده په مری کې څه دي د ګرځېدو ځای پکې نشته دی او د دې پاړه چینار چینارونه د دې مرغۍ د دې دا سیندونه د دې دا ابشارونه دا سوري دا ځنګلونه دې ته دنیا حیرانه داسې د ښایست ځای دا د دنیا سره ډېر کم دی لکه پاړه چینار له چې کم حسن او دې کور مې له خدای ورکړی خو دا وطن په موږ باندې وسوځول شو ځکه وسوځول شو چې موږ یو کیږو نه موږ بې اتفاقۍ په خپل منځ کې موږ بې اتفاقۍ قرآن موږ ته وایي چې یو شئ دو خبرې زه عزیزانو مختصر دومره کومه دا پیغام موږ وایي زموږ هر ځای ته ورسوئ پا
په دې ټوله منطقه کې د ځینې طاقتونو غرضونه دي چې بدامنی دلته څلوېښت کاله خو یې بدامنی وچلوله، کله روس راځي او کله امریکا راځي او کله چین راځي، اور پکې زمونږ ستاسو را وطن اخلي. که دا وطن خپل دا کورمه پښتونخوا د اور نه بچ کول غواړو، نو د باچاخان بابا په فکر باندې دا خبره به اختیارو چې یو کیږو ګنې ورکیږو، یو کیږو به انشاءالله، دا له اوس به کوو که نه، یو کیږو به ټول انشاءالله، د امن دپاره به یو کیږو، د وطن د پرمختګ دپاره به یو کیږو. اسلام هم زمونږ یو دی او پښتو هم زمونږ یوه ده. په حجره کې چې مونږ یو وي، نو په امام باړه او په جومات کې مونږ ولې بی اتفاقۍ؟ په دې باندې به سوچ کول غواړي عزیزانو. نو خدای مونږ له یو جنت جنت وطن راکړی دی. هوا هم ښایسته ده، بوټي هم ښایسته دي، اوبه هم ښایسته دي. د دې کور مې دا اوبه چې کوم دي که نه، دا قدرتي منرال واټر دي، منرال واټر. خو مونږ په دې وطن کې په ښه او بد باندې پوه نه شو، روان یو د دې وطن نه. که مونږ د دې وطن اختیار واخیست، یووالی هم وکړلو، په سیاست هم ځان پوه کړو، په سیاسي شعور هم ځان پوه کړو، نو جنګونه فسادونه زمونږ د مسلو حل نه دي.